یو سړی چې وغواړي چې د دنیا د قیمتي علوم دا الله په ما باندې اخلاص کی کته طریقه د محمد رسول الله تابعداري ده. ځکه د علم د اصول لپاره لس اسباب دي. 15 سفیان ثوری ذکر کړی دی، 15 شجاع الکرمانی سفیان ثوری ذکر کړی دی. اولنې خبره به کې دا ذکر کړی ده چې الاستماع وکه خودل دویم د ځل په بل طرف باندې نه مشغوله ول. ډیر انسان دلته نشي لګین غړي په بل ځای کې کته شوي پیسې او پورته شوي رخ کته شو دی خوا شو ګټه موکړه دکان کې و مونږ کړه نه زړه بدل ته برابرای. دریم خواهش پرسي پر خودل بلکې د نفس کې کته سملول او د پاسه پیدا کړي د جوخته کې خوله. څلورم د حرام نه ځان ساتل، پنځم د خپل نظر کنټرول او شپږم حلال خوراک چې انسان وکي وم حفظ خبره یادوله. اتم هغه باندې نظام په یوله. نه هم د خلکو مابین کې نشر کول او لسم د محمد رسول الله تابعداري. دا لس اسباب د علم دي. کله دنیا علم او کله آخرت علم وغواړي چې په تا باندې اخلاص کړی شي نو ته به کومه طریقه کوي. دا خبره هم صحیح ده چې د بادام مادام مخره خل ټول نه مخکې رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه څه منعت نشته. زمون حکیمان لم چې خلک ورشي به زمره پوښتنه وخره دا چې بادام سار دومره وخره ماکام دومره وخره خو هیڅ چرته د حکیم شه ورته دا خبره ونه کړله چې تاره محمد رسول الله تابعداري شرط کړی دا. هغه سره صرف د خپل پیسو غم نه د کوشتي غم نه چې دا وسنګ به بیچاره باندې ورپاس کته وغواړي. شجاع الکرمانی فرمایي چې د دنیا علوم الله پتا باندې اخلاص کینو د محمد رسول الله تابعداري ورته وایي. صاحب ته چې کور لنه وځي په کومه طریقه نه وځي، ته چې ډوړې لکینې په کومه طریقه کېنی، ته چې د کور راوځي په کومه طریقه راوځي، ته چې بازار کې یو موضوع کمزور انسان وګوري کومه دعا وایي، په اسمان کې چې وریځي او پلس ګلوځي نو کومه دعا وایي، او د قشن چې چیرته سخت باندې کومه دعا وایي، نوې مېشه د ولیدل نو کومه دعا وایي، یو نوې ماشوم چې ستا خو اشاره وسونه کومه دعا ورته وایي. دا مسله به درې هغه بس دا یره ودا به درې ټیمه خوري دا به دومره ټیمه خوري. دغه به می سیمالو خپل رسول الله په روان کا